سلامونه قدرمنو لیدونکو او درنو اوریدونکو په دې هیله چې ټول براته روغ یې جوړ به سوکاله او ښه ښایسته ژوند ولري. نن د چهارشنبه یعنې د بود ورځ ده او څرنګه چې تاسو ته معلومه ده په دغه ورځ تاسو ته وړاندې کیږي پروګرام ورورولۍ غږ د سونو اف ام له لارې. د مهال تاسو په سونو پښتونخوا چې زموږ فیسبوک پاڼه ده هم د مهال تاسو کتلی هم شئ او زموږ غږ تاسو اورئ. پروګرام شروع شوی دی د 2 بجو څخه تر 4 بجو پورې به وي او په دې برخه کې موږ هڅه ده چې زموږ قدرمنه میلمنه د ټلیفون د لارې موږ سره مل شي. خو هر څه نه وړاندې تاسو ته شمیره وایم 091524 د پروګرام شمیره ده او کولی شئ تاسو کامنټ وکړئ، کامنټ کې خپل نظریات شریکه کړئ. خو موضوع څه ده؟ کوم کسان چې د فیسبوک پاڼې لارې موږ سره مل دي هغوی کولی شي چې په کیپشن باندې وګوري. نن موضوع ماشوم خوندي راتلونکې روښانه. په افغانستان او پاکستان کې د ماشومانو د ساتنې په اړه زموږ پروګرام دی چې د ماشومانو خیال به څنګه ساتي، ماشوم څنګه خوندي ساتلی کیږي، د ماشومانو پاملرنه څنګه کول پکار دی، ماشومانو خبرې اوریدل پکار دي او د دغو په تړاو ډېرې معلومات ما تاسو ته په لومړي سر کې وړاندې کړه او په دې برخه کې زموږ قدرمنه میلمنه چې ده د هغه سره به هم خبرې کوو. هغه به اردو کې خبرې کوي ځکه چې پښتو کې ستونزه لري، نو موږ به ورڅخه پوښتنه کوو او هغه به موږ ته معلومات وړاندې کوي. البته موږ سره بشرا اقبال حسین به نن په ټلیفون کې وي. د ماشومانو د ساتنې د کمپاین محفوظ بچپن مخکښه ده او ترڅنګ خبریاله هم ده او لیکواله هم ده. موږ سره په ټلیفون کې دی د مهال، نو غږ به یې واورو، تاسې هم د معلومات ترلاسه کوی شئ. هلو، السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम। بشرا جانه په خیر راغلی پروګرام ته. बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया, ढेर मराना। ډیره زیاته مننه کوم بشرا جانه. زه به خپله هڅه وکړم تاسو څخه به ځینې پوښتنې به وکړم او یوه جمله به هم تاسو ته ووایم تر څو تاسې هم زموږ په پوښتنه پوه شئ او بیا ځواب راکئ. نو بشرا جان، اول خو خوشحاله یم چې تاسو یو ډیر ښه کمپاین سرته رسوئ کوم چې محفوظ بچپن په تړاو دی. که وشي لږ په دې تړاو معلومات راکړئ چې څنګه تاسو ته دا آیډیا راغله، تاسو دا څنګه پیل کړه، دا څه ده، یہ کیا ہے؟ बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो मुझे प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं बहुत अच्छी पश्तो नहीं समझ सकती और बहुत थोड़ी थोड़ी सी बोलती हूँ पश्तो पुई, लेकिन थोड़ा थोड़ा कोई बात नहीं। दुमरा तो लेकिन मैं खुश हूँ कि मैं आप लोगों से बात कर रही हूँ। और महफूज बचपन के आइडिया का आपने पूछा है, तो महफूज बचपन बेसिकली एक जामे अप्रोच का नाम है। महफूज बचपन बच्चों के हवाले से एक आगाही की मुहिम है। मुझे ख्वाहिश थी 2018 में पाकिस्तान में कुछ इस तरह के वाक़यात रिपोर्ट हुए। कसूर में एक बच्ची का रेप हुआ, मर्डर हुआ और उसके बाद सब लोग बहुत डर गए। तो मुझे लगा कि हम सिर्फ बच्चों की जिनसी तौर पर उनको हरासा करने के हवाले से हमें बात नहीं करनी चाहिए, हमें बच्चों के दीगर मसाइल पर भी बात करनी चाहिए। बिल्कुल, क्योंकि मैं खुद एक मीडिया पर्सन हूँ, मैं जर्नलिस्ट हूँ, जर्नलिस्ट ट्रेनर हूँ। तो मुझे लगा कि हमने बच्चों को आगाह नहीं करना, हमें बड़ों को आगाह करना है। मुआशरे में जितने हमारे 18 साल से ऊपर के लोग हैं, क्योंकि कल्प्रेट्स जो हैं वो कौन होते हैं, कौन बच्चों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, कौन बच्चों के जिम्मेदार हैं। वालिदैन से बात करनी है, असातिज़ा से करनी है, मीडिया के लोगों से करनी है, हर वॉक ऑफ लाइफ के लोगों से बात करनी है। बच्चे तो सबके होते हैं, तो मुश्तरका जिम्मेदारी के तौर पर तो इसका जो स्लोगन है, जो टैग लाइन है, वो भी ये है, महफूज बचपन, अ कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी और एक मुश्तरका जिम्मेदारी। तो बच्चे जो हैं वो समाज के हैं और हम सबको मिलकर उनके बारे में बात करनी है और उनको महफूज बनाना है। बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत अच्छी बात आपने कही कि बच्चों को नहीं बल्कि वालिदैन को समझाना है, उनको आगाह करना है. دا ډیره زیاته مهمه خبره ده. البته مرخه زموږ په ټولنه کې مشران دا موضوع باندې دومره نه پوهیږي او ماشومانو د ساتنې په اړوند که موږ خبره وکړو نو باید مور پلار دې ته پاملرنه وکړي. بشرا جانه، لږ راته دا ووایاست چې افغانستان او پاکستان کې تاسو څه ګورئ؟ ځکه چې دواړه معاشره تقریبا یو غوندې دی، یو رقم کلتور لري، یو رقم خلک دي او د ماشومانو ستونزې هم یو ډوله ده. تو آپ ان دو ملکوں میں کیا دیکھتی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے یہاں پہ آگاہی کی کتنی ضرورت ہے اور ماں باپ کو کتنا چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کا خیال رکھے اور صحیح طریقے سے ان کی حفاظت کرے؟ अच्छा, मुझे ये लगता है कि मैं ना इसको होलिस्टिकली जब देखती हूँ तो मैं पूरी दुनिया के माशरों को देखती हूँ। सिर्फ पाकिस्तान और अफगानिस्तान की बात नहीं है, बच्चे जहाँ कहीं भी हैं हम सब लोग बच्चों को देखकर खुश होते हैं। देखिए हमारी नस्ल है ना,
जैसे किसी भी और जानदार को अपनी नस्ल बढ़ने की खुशी होती है, लेकिन उसको समझ नहीं आता कि उसको सेलिब्रेट कैसे करेगा। तो हम लोग इंसान जो हैं, हमारे यहाँ जब कोई नया बच्चा आता है तो अमूमी तौर पर उस पर खुशी का इजहार किया जाता है, मोहब्बत का इजहार किया जाता है। और ख़ास तौर पर जो मुस्लिम मुआशरा है उसके अंदर, चूँकि अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सबसे बड़ी मुमासिल जो है, जो एक जैसी चीज़ें हैं, सिमिलैरिटीज़ हैं, वो हमारा दीनी भाई होना है। तो हमारे दीन में जैसे ही कोई माँ बच्चे को कंसीव करती है तो वो या उसके वो आप ये समझें कि वो हमल उसका ठहरता है, तो उसके बाद वो बच्चा जिम्मेदार हो जाते हैं उसके लिए उसके वालिदैन, और केयरफुल हो जाते हैं कि माँ का ख्याल रखना है ताकि बच्चे का ख्याल रखा जाए। वो बच्चा विरासत का हकदार हो जाता है जैसे ही वो पैदा होता है, उसका नाम रखा जाता है, उसके कान में आज़ान दी जाती है, और उसके नान नुस्खे के लिए उसकी माँ अगर चाहे तो वो अपने हस्बैंड से डिमांड कर सकती है। बिल्कुल। यहाँ तक कि अलहदगी की सूरत में, खुदा न खास्ता किसी एक स्पाउस के, शोहर या बीवी के इंतकाल की सूरत में, पूरी की पूरी उसके लिए रहनुमाई मौजूद है हमारे दीन में कि बच्चा कैसे होगा, कौन पालेगा, कौन दूध पिलाएगा, कौन उसका वाली वारिस होगा अगर बच्चे यतीम भी हो जाते हैं। तो मुझे लगता है कि हमारे यहाँ ये सबसे बड़ी मुमासिल है। उसके बाद ये है कि जो हम, अगर मैं कल्चरली देखती हूँ हमारी समाजी इक़दार में, तो सकाफती तौर पर हमारे यहाँ बच्चे की पैदाइश पर खुशी मनाई जाती है, मिठाई बांटी जाती है। अच्छी बात नहीं होती, लेकिन बहुत सारी जगहों पर एरियल फायरिंग होती है, तमंचे बजाए जाते हैं, खुशी होती है, लोगों को बुलाया जाता है, घरों पे दुआएं होती हैं, 7वें दिन की एक वो होता है, बच्चों को बांधने का तरीका होता है, उसकी मालिश का तरीका होता है, घुट्टी का तरीका है, उसकी सुरमा लगाने, ये सब चीज़ें जब हम कर रहे होते हैं तो उसमें कहीं मुझे लगता है कि ये बात भी करनी चाहिए कि ये बच्चा जिसको हम इतना खूबसूरत नाम दे रहे हैं, अल्लाह के रसूल के नाम पर उसके नाम रख रहे हैं, अंबिया के नाम पर रख रहे हैं, उम्महातुल मोमिनीन के नाम पर बच्चियों के नाम रख रहे हैं, ये बच्चा हमारी प्रोडक्ट है, अब ये दुनिया में आ गया है, 8-10 साल तक ये हमारे पास है, और उसके बाद इसने मुआशरे में जाना है और समाज के बड़े लोगों में वो शामिल होगा। तो उसकी तरबियत को, उसको किस तरह से हम लेकर चलेंगे और उसको एक बचपन को ज़्यादा से ज़्यादा महफूज कैसे बनाएंगे। अच्छा, महफूज बनाने का मतलब ये नहीं है कि वो बच्चा मस्ती नहीं करेगा, उसको कभी चोट नहीं लगेगी या उसको कभी कुछ और चीज़ें नहीं होंगी। जाहिर है कि ये सब चीज़ें ज़िंदगी के साथ साथ सबक देती हैं। सही बात है। ज़रूरी होती है कि थोड़ा स्ट्रेस आता है, लेकिन ओवरऑल बच्चों को कॉन्फ्लिक्ट जोन में बच्चों के साथ को देख के मेरा बहुत दिल दुखता है। खासतौर पे मेरे अफगानी बहन भाई, ट्राइबल एरियाज के बहन भाई, और खुद पाकिस्तान की सोसाइटी में बहुत सी जगहों पर कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जहाँ पर लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, फसाद हैं, उन माशरों में बच्चे स्ट्रेस में पड़ते हैं। सही बात जब वो स्ट्रेस में होते हैं तो वो उसी तरह से बड़े होकर वो स्ट्रेस ऐड ऑन हो जाता है, वो ज़्यादा हो जाता है, मल्टीप्लाई हो जाता है, और फिर वो जब माशरे में दूसरे लोगों के साथ डील कर रहे होते हैं तो एग्रेशन बहुत होती है, गुस्सा बहुत होता है। सही। आपने देखा होगा हमारे इर्द गिर्द में मशरान में बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं, बिल्कुल, बहुत जल्दी दिल पे ले लेते हैं, फौरन बात बात पर तमंचे निकल आते हैं, बात बात पर एक दूसरे के दफ्तो गरिबान हो जाते हैं। तो उनको और अगर आप ढूंढे ना पीछे जाकर, तो वजूहात में आपको यही मिलेगा कि उन्होंने बचपन में बहुत ज्यादा अपने इर्द गिर्द में वायलेंस देखी है, एग्रेशन देखी है, और मोहब्बत का वो इजहार या वो उनको उतनी मोहब्बत उस तरह मिली नहीं है जो उनका कमी है। जी बिल्कुल इसी तरह ډیر خپل خبره تاسو وکړه، یعنی واقعا دوی د معاشره هغه نور سيزونو ته اشاره وکړه کوم چې موږ ډیر زیات اړین بولو، د نوم نه واخله تر دودونو دستورونو پورې. خو کله چې د ماشوم د ساتنې په تړاو راځي دې ته دومره ډیر زیات پاملرنه نه کوو. بشرا جان لکتره ته دا هم تاسو لا ته دا هم ووایاس د میندو او د پلرونو په تړاو چې ډیری وخت موږ دا ګورو چې مور او پلار ماشومان ته غوږ نګدي، ډیر زیات یې اورینه، لکه ماشوم که ستونزه لري د دې پر ځای چې مور او پلار د یو ملګری په حیث هغې څخه واوري او بیا ورسره مرسته وکړي، چوپکۍ یې خاموشي ورته وایي چې خاموشه شه ستا خبرې غلطې دي. نو د دې په تړاو تاسو څه وینا لري؟ کچھ ماں باپ ایسے ہوتے ہیں جو بچوں کو بالکل نہیں سنتے، ان کے مسائل کو توجہ نہیں دیتے. اگر بچہ آ کے کوئی مسئلہ کہتا بھی ہے تو ماں باپ اتنا توجہ نہیں دیتے، اس کو اگنور کیا جاتا ہے یا پھر غصہ کیا جاتا ہے. اس کی طرف آپ کا کیا کہنا ہے؟ ہمارے ہاں بچوں کو ہم پیار بہت کرتے ہیں، ہم بچوں کی عزت نہیں کرتے. ٹھیک ہے، جب ہم ان کو ایک چھوٹے معاشرے کے فرد کے طور پر نہیں دیکھتے نا، تو ہم ان کی رائے کو اہمیت نہیں دیتے.
اور یہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے. یہ اوپر سوسائٹی میں چونکہ بہت زیادہ پدرستری سوسائٹی ہے, جو زیادہ اسٹرانگ ہوگا, جو پیسہ زیادہ کما رہا ہے, جس کی آواز زیادہ اونچی ہے, وہ زیادہ سنا جائے گا. بالکل صحیح باقی لوگ بات جو ہے. ہے وہ کمزور طبقات ہیں, ہم ماؤں کو بھی نہیں سنتے, ہوں ہم گھروں میں خواتین کو بھی اس طرح نہیں سنتے, اور پھر اسی طرح اس کمزور طبقے میں ہوتے ہوتے بچے بھی جب چھوٹے ہوتے ہیں وہ کمزور ہوتے ہیں, ہوں تو ان کی رائے کو نہیں سنا جاتا. حالانکہ بچوں کے پاس اللہ رب العزت نے خاص طرح کا ایک علم ہے جو حضرت آدم علیہ السلام کو ودیت ہوا, اور وہ ہم سب میں موجود ہے, جس کے اندر فوک وزڈم, ہمارے جو صدیوں کی تاریخ انسان کی ہے, ہوں اس کی چیزیں سیکھی سکھائی بچے میں کچھ ہوتی ہیں. جیسے یہ کہ خطرے کا احساس بچے کو بھی ہو جاتا ہے صحیح. تھوڑا بہت, اس کو شاید بتانا نہیں آتا, لیکن وہ ان ایزی ضرور ہوتا ہے. ایک ایسا شخص اس کو اٹھائے جو اس کو اچھا نہیں لگ رہا تو وہ بچہ روتا ہے. بالکل. کچھ بچوں کے ساتھ کچھ بچوں کے ساتھ, کچھ بڑوں کے ساتھ بچے مانوس ہو جاتے ہیں, کچھ کے ساتھ نہیں ہوتے. تو وہ ایک ان کا طریقہ کار ہے. بچہ جب کچھ کہنا چاہتا ہے تو اس کو ایکسپریس کرنے کا طریقہ اللہ رب الگ العزت نے ہوتا ہے. رونے کی صورت میں دیا. بالکل. وہ چیخے گا, وہ پیر پٹکے گا, اس کا مطلب ہے کہ وہ کسی وجہ سے خفا ہے. تو ہم جب تک ان کی لینگویج کو, اس کی اسٹائل کو سمجھیں گے نہیں, ہم اس کو غور نہیں کریں گے, اس کو اہمیت نہیں دیں گے احترام کے ساتھ, اس وقت تک ہم ان کے مسائل کو نہیں سمجھیں گے. اور خاص طور پہ جب بچے کوئی خدا نخواستہ ابیوز کی شکایت لے کر آتے ہیں, بالکل, تو وہ اس لیے بھی ویو آف کر دی جاتی ہے کیونکہ اس میں لگتا یہ ہے ہمیں کہ ہم اس کو مٹی ڈال دیں گے تو معاملہ دب جائے گا. بالکل ایسا بہت ہی ہے. سارے بڑوں نے اسی طرح سے بڑے ہوئے ہیں وہ کہ ان کے ساتھ خدا نخواستہ بچپن میں کچھ ہوا. اب وہ صرف سیکشل ابیوز نہیں ہے, ہو سکتا ہے کہ کوئی بہت بری مار پیٹ ہوئی ہو, صحیح بلی بات. ہوئے ہوں, کہیں کسی نے تضحیک کی ہو. ہمارے ہاں تو قومیت کو لے کے بہت تضحیک لوگ کرتے ہیں ایک دوسرے کی, اس میں جینڈر کو لے کر, رنگ کو لے کر, کسی بھی چیز کو لے کر کسی کی تضحیک ہوئی ہے, اور وہ اس نے اس تضحیک کو پی لیا ہے کیونکہ اس کو بچپن میں یہ بتایا گیا تھا کہ آپ چپ رہیں گے تو ٹھیک ہو جائیں گی چیزیں. لیکن وہ ٹھیک نہیں ہوتی, وہ اندر گرہیں لگا دیتی ہیں, گانٹھیں بن جاتی ہیں, اور وہ پھر جمع ہوتی رہتی ہے نا, تو ہوتے ہوتے وہ پھر کسی اور طرح سے پھٹتا ہے. وہ کسی اور کو پھر یا تو نشانہ بناتا ہے جو اس کے ساتھ سلوک ہوا, یا اس کے لیے مار پیٹ, تضحیک کرنا, یہ سیکشل ابیوز نارملائز ہو جاتا ہے. وہ پھر ان کو قبول کر لیتا ہے کہ شاید یہی نارمل رہنے کا طریقہ ہے. تو بچوں کو ضرور سنیں. بالکل. ډیره زیاته ښایسته اړخ ته اشاره وکړه چې موږ ماشومان سره مینه خو لرو خو دغه احترام نه کوو. موږ ته ماشومان وړه یو موجود ښکاره کیږي او دغه خبرو ته هم موږ ډیزت پاملرنه نه کوو. او بشرا جان کوم خبر چې تاسو وکړه د سره زه وړم چې یو بس اضافه وکړم او بیا تاسو رڼا واچوي چې ډیره ماشومان داسې هم دي چې ځینې خبرې د لپاره نشي کولای مور او پلار ته, چې بیا مور پلار یې د هغه کار څخه منع کوي. کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو بچے مطلب ان کے ساتھ ٹھیک نہیں ہو رہا, جیسے کہ آپ نے کہا ضروری نہیں ہے کہ وہ جنسی زیادتی ہو, بلکہ کچھ ابیوسز ہوتے ہیں, مار پیٹ ہوتی ہے, لیکن وہ بچہ اس لیے ماں باپ کو نہیں بتاتا کہ پھر وہ منع ہو جائیں گے وہاں جانے سے یا کسی سے کھیلنے سے. تو اس کے بارے میں کیسے ماں باپ کو اس مسئلے کو ٹیکل کرنا چاہیے, حل کرنا چاہیے اور اپنے بچے کو سمجھانا چاہیے طریقے سے. سب سے پہلے تو بچے کے اوپر الزام مت لگائیں. اگر کوئی بچہ آپ کے پاس آیا ہے اپنا مسئلہ لے کر, وہ ضروری نہیں ہے کہ اس نے خود مستی کی ہے اور اس کی غلطی ہے. عمومی طور پر بچوں کی غلطی ہوتی بھی نہیں ہے. صحیح. وہ ظاہر ہے کہ چھوٹے ہیں, ان کا فیصلہ سازی اس طرح سے نہیں ہے, ان کا ایکسپوئر ویسا نہیں ہے, ان کے ذہن ابھی پورے بنے نہیں ہیں. جب بچہ پہلی دفعہ اپنا کوئی مسئلہ لے کر والدین کے پاس آتا ہے تو یا اگر اس کو آگے سے سائلنٹ ٹریٹمنٹ ملے, یعنی جیسے ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ نظر انداز کر دیا جائے اور مٹی ڈال دی جائے کہ اچھا خیر ہے کوئی بات نہیں, خود ہی بھول جائے گا, اس صورت میں بچے کا اعتماد آپ سے چلا جائے گا, تو وہ اگلی دفعہ اپنا مسئلہ آپ کے پاس نہیں لائے گا. بالکل. دوسری صورت میں یہ ہے کہ بچہ لے کر آیا اپنا مسئلہ اور آپ نے الٹا اس کو 2 چماٹ لگا دیے, 2 تھپڑ پڑ گئے, اور تم کیوں گئے کیوں تھے وہاں پر, تمہیں منع تو کیا تھا کہ وہاں مت جایا کرو, ان کے ساتھ مت کھیلا کرو. وہ کہے گا کہ میں تو مشکل میں پڑ گیا ہوں. تو تیسری دفعہ وہ آپ کے پاس اپنا مسئلہ نہیں لے کے آئے گا. اور بالکل. وہ خود سے سلجھانے کی جب کوشش کرے گا تو وہ اور زیادہ ولنریبل, اور زیادہ کمزور ہوگا, اور زیادہ خطرے سے دوچار ہو سکتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ډیره زیاته مننه, دا خبره صحیح ده. بشرا جان موږ لږ راځو د هغه د کلو باندو خبرو کوو, لکه په ښارونو کې شهري خلک چې وي هغه بیا هم پوهیږي لږ نه څه دنیاي کتري وي, انټرنیټ سره لاسرسي لري,
ټکنالوژي او ماشومان او حالات باندې پويږي یا ځینې کمپاینونه هغه لیدلی وي اما په دیهاتو کې یا په داسې ځایونو کې چیرته چې داسې زونه سره شته نه میندې د هر څخه شاته پاتې دي هغه د پاره بیا څه کول پکار دي ځکه زموږ د پروګرام د مهال په داسې سیمو کې اوریدل کیږي چیرته چې نه ټلویزیون شته نه انټرنیټ خو د رادیو له لارې زموږ غږ اوریدل کیږي کچھ ایسے علاقے میں جیسے دیہات و دیہی علاقے ہوتی ہے وہاں پہ انٹرنیٹ وغیرہ نہیں ہے جہاں ماں باپ کو تھوڑا اور زیادہ اویئرنیس ملے تو میں چاہتی ہوں اس پروگرام کے تھرو ایسے علاقے ہیں جو ہماری پروگرام سنتے ہیں اگر آپ ان کو بتا سکیں جو شہر میں ماں باپ ہے وہ تو پھر بھی توجہ دیتے ہیں لیکن دیہی علاقوں میں اتنا زیادہ خاص توجہ نہیں دیا جاتا بچوں کو اور یہی وجہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ بھی حادثات بیشتر اور زیادہ تر ہوتے ہیں دیہی علاقوں میں 2-3 طرح کے مسائل ہیں. ایک تو خیر معلومات کی کمی سب سے بڑا مسئلہ ہے. وہاں پر آبادی زیادہ ہے, اویئر پیرنٹنگ نہیں ہے, بچے مطلب کوئی منصوبہ بندی نہیں ہوتی. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ بچے مت پیدا کریں, لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بچے کتنے ہیں اور وہ کہاں جا رہے ہیں, کیسے جا رہے ہیں. بچیوں کو ہم بالکل گھروں تک محدود کر دیتے ہیں, ان کو ایکسپوئر نہیں ملتا. جب وہ باہر جاتی ہیں تو ان کو معلوم نہیں ہے ان کو پاؤں کہاں رکھنا ہے کہاں نہیں رکھنا ہے. بالکل ایک یہ مسئلہ ہوتا ہے بچیوں کے لیے, اس لیے بھی بہت مشکل ہو جاتی ہے. لڑکے وہاں پر چونکہ کھلی جگہ ہیں اور وہاں پر رواج نہیں ہے کہ لڑکوں کے اوپر اس طرح سے کوئی دھیان رکھے. عمومی طور پر چھوٹے بچے کھیلتے رہتے ہیں گلیوں میں اور بعض اوقات تو 4-4 سال کے ہو جاتے ہیں, ان کی رجسٹریشن نہیں ہوتی, ان کا برتھ سرٹیفکیٹ نہیں لیے جاتے, اندراج کہیں نہیں ہوتا بالکل جب تک کہ وہ اسکول میں داخل کروانے کا وقت آ جائے. پھر اسکول کا کو افورڈ نہیں لوگ کر سکتے, وہاں نہیں جا رہے. مدرسہ مسجد جو ہے وہاں پر اگر جا رہے ہیں تو وہاں پر بھی کیا ماحول ہے کیا نہیں ہے, یہ بہت سارے سوال ہیں. صحیح. مجھے یہ لگتا ہے کہ دیہی علاقوں میں جو مسائل ہیں اس میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم بہت ساری چیزوں کو اس لیے نہیں چھوڑتے کہ وہ ہماری روایات کا حصہ ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں اپنی روایات کو زندہ رکھنا ہے. جیسے یہ کہ چھوٹے بچے جو ہیں وہ آپ کے حجرے کے اندر موجود رہیں گے, حالانکہ وہاں پر کچھ بڑے ہیں اور وہ بڑے شاید ان میں سے خدا نخواستہ کوئی لوگ نشے کی لت کا شکار ہیں, خدا نخواستہ کوئی ایسی غیر اخلاقی مواد فون کے اوپر یا کسی اور چیز پر دیکھ رہے ہیں اسکرین پر, اور وہاں چھوٹے بچے بھی موجود ہیں. تو وہ بے شک ڈائریکٹلی ان کے ساتھ نہیں وہ دکھا رہے, لیکن وہ سیکھ رہے ہیں ان سے. جب وہ کسی کو سگریٹ پیتا دیکھتے ہیں یا نشہ کرتا دیکھتے ہیں تو وہ سیکھ رہے ہیں. تو روایتی طور پر ہمارے ہاں لڑکوں کو ہم پریفر کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ وہ حجرے میں زیادہ رہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اس روایت کو تھوڑا سا ایسا چینج کر لیں کہ ہاں وہ جائیں اس وقت میں جب ان کے والد یا ان کے کوئی بزرگوار ان کے ساتھ ہیں جو ان کا خیال کر سکتے ہیں, تھوڑی دیر تک ان کو حجرے کا ماحول بتائیں. بچوں نے ہی آگے چل کے حجرہ جماعت کو سنبھالنا ہے, انہیں چیزیں پتہ ہونی چاہیے. لیکن اگر وہاں پر کوئی نشے کے عادی لوگ آ جاتے ہیں یا کوئی پورنوگرافی دیکھنے والے لوگ آ جاتے ہیں تو بڑوں کا کام ہے کہ بچوں کو ان سے دور رکھیں اور ان کو بھی ترغیب دیں کہ وہ اپنا علاج کرائیں, ریہیبلیٹیشن میں جائیں, یا کم از کم وہ ان کے حجروں میں نہ بیٹھیں. بالکل ډیره زیاته مهمه خبر طرف ته پام وکړه تاسو. ډیری خلک دې ته بیخي سره ګوري نه, وی چې حجره تر ټولو ښه ځای دی, محفوظ ځای دی او په کار د ماشومان یا ځوانان چې دی دلته وخت تیر کړي او د مشران څخه زده کړه وکړي. بشکه حجره کې زده کړه کیږي خو د مشرانو په شتون کې چې مشران سره وي نه یا یو کس دوه کس وي نو هغه بیا خالي ځای وي د شیطان ځای دی او دلته بیا هر څه کېدلی هم شي. بشرا جان زه غواړم چې د بې ځای شو ماشومانو په تړاو کې تاسو معلومات وړاندې کړئ. لکه په کورونو کې خو بیا هم ماشومان یو څه نه څه خوندي وي, اما هغه ماشومان چې بې ځایه شوي دي, نه مور پر سر دی, نه پلار, نه چت, نه ځای لري, هغوی تر ډیره بریده د هر مسلې سره مخ دی. هغه جنسي تیرې شوې یا هغه که وهل ټکول شي یا مشقت کارونه وي, که هر څه وي هغې سره مخامخ وي, نو دغه ماشومانو د ساتنې دپاره څه کول پکار دی. گھر میں تو پھر بھی بچہ کسی حد تک محفوظ ہوتا ہے, جن کے ماں باپ جن کے چھت ہوتے ہیں, لیکن وہ بچے جو ڈسپلیس ہوئے ہوتے ہیں پتہ نہیں کسی بھی ریزن سے, وہ کوئی بھی ریزن ہو سکتا ہے. پاکستان اور افغانستان کی سچویشن ہم اگر دیکھیں, یہاں پہ بہت سارے ایسے بچے ہیں جو اپنے فیملی سے الگ ہو جاتے ہیں اور ان کو بہت مسئلے درپیش ہوتے ہیں. ان کے ساتھ ظلم زیادتی بہت ہوتی ہے, جبری کام اس سے بہت زیادہ, جو چائلڈ لیبر ہوتے ہیں ان سے لیے جاتے ہیں, ان کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے اور ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں. تو اس حساب سے یہ کمپائن کتنا ہیلپ کر سکتا ہے بچوں کے لیے اور کیا کرنا چاہیے معاشرے کو؟ مجھے لگتا ہے نا مسئلہ کہ ہمیں واپس اپنے جو ہماری جڑیں ہیں نا, ہماری بنیادیں ہیں, ہمیں ان کو دیکھنا چاہیے. آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیم بچوں کی کفالت پر کتنا زور دیا ہے. بالکل بار بار کہا کہ جو یتیم بچے کے سر پر ہاتھ پھیرے گا اس کے ہاتھ کے نیچے جو بال آئیں گے اتنا ثواب اس کو ملے گا.
اور جو اس نے کسی یتیم کی پرورش کی، وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ کی انگلیاں جوڑ کر بتایا ایسے میرے ساتھ جنت میں جائے گا. بالکل بے شک. ٹھیک ہے. اور قرآن میں کہا گیا کہ آپ مت یتیم کو جھڑکیں، اس کو کھانا کھلائیں. یہ سب ترغیبیں کیوں دی گئیں؟ یتیم اور مسکین کا اگر آپ ماخذ نکالیں گے نا عربی زبان میں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس کو ایک سسٹم میں اپنے ساتھ گرو کرنا ہے. صحیح. ایک ایسا سسٹم، ایک ایسا درخت جس کے ساتھ پیوند کاری ہوتی ہے نا، مطلب آپ نے لیموں کے ساتھ سنترے کی پیوند کاری کی تو اتنے آپ پھل آئے گا. تو یتیم بچوں کو اس طرح سے اپنے معاشرے میں، اپنے سماج میں، اپنے خاندان میں پیوند کاری کریں، ان کی پرورش کریں، ان کی مینٹرنگ کریں، ان کو کوئی کام روزگار سکھائیں، ان کی کو تھوڑی تعلیم دیں، ان کی پرورش میں اپنا حصہ نیک نیتی کے ساتھ بتائیں. اور یہ کام سماج کا ہے. مطلب مجھے یہ لگتا ہے کہ بچہ جو ہے وہ سب سے پہلے اللہ رب العزت نے والدین کو ودیت کیا ہے، تو والدین کی ذمہ داری، اور اس کے بعد وہ سوسائٹی کی، وہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے جہاں وہ بچہ رہ رہا ہے. اور ہم چونکہ مسلم امہ کے لوگ ہیں تو ہم تو ویسے ہی ایک دوسرے کے وارث ہیں. بالکل. ہم تو ویسے ہی، ہمیں ان بچوں کی پرورش جو ہے وہ ہم سب پر فرض ہے. تو ہم سب کو ان کو ہیلپ آؤٹ کرنا چاہیے، اور ہم سب کو ان بچوں کا خیال رکھنا چاہیے. ان کے ارد گرد میں اگر ہم بہت سارا نہیں کچھ کر سکتے نا، تو کم از کم ہم اس کو بچا تو سکتے ہیں نا. کہ اچھا بالکل آواز اٹھانا چاہیے، ظلم دیکھتے ہیں. آواز اٹھانا چاہیے، اس کو اپنے پاس اتنی پناہ تو دے دیں کہ اچھا ایک بستر اس کو مل جائے سردی میں، یا اس کو کھانا مل جائے. اور وہ اگر غلط لوگ کو اس کے ارد گرد میں ہے تو اس سے تھوڑا سا وہ ہٹ جائے. جب معاشرے میں اچھے لوگ آگے آئیں گے نا، تو برے لوگ جو ہیں وہ ڈرتے ہیں اور وہ کمزور ہوتے ہیں، کمزور اور وہ ہو پیچھے جاتے ہیں. خود بالکل بخود ہٹتے ہیں. بالکل ایسا ہی. بالکل ایسا ہی ہے. اگر آپ ایک اور چیز پر بھی اپنا نظریہ بتا دیں، جو آج کل ماں باپ جن سے کچھ غلطیاں ایسے ہوتے ہیں کہ وہ دوسروں کے سامنے اپنے بچے کو بہت زیادہ بےعزتی دیتے ہیں یا کہ اس کو مارتے ہیں، یہ بچے پر کتنا زیادہ اثر انداز ہو سکتا ہے؟ یہ کتنا بچے کا جو وہ ٹرسٹ ہوتا ہے وہ ختم کر لیتا ہے ماں باپ سے؟ دیکھیے، جو انسان کی بنیادی جبلت ہے نا، اس کے اندر جہاں بھوک پیاس ہے، وہیں اس کا عزت نفس بہت زیادہ عزت ہے. اہمیت ہے. بالکل. یہاں تک کہ آپ کسی جانور کو، آپ نے گھر میں اپنے ڈاگ پالا ہوا ہے نا، اور اس کو بھی آپ بے عزت کریں گے نا، تو اس کا چہرہ بدل جائے گا. بالکل. ہیوملیشن اتنا بری طریقے سے افیکٹ کرتی ہے. کچھ میں پچھلے دنوں میں تجربات کے بارے میں پڑھ رہی تھی. کچھ سائنٹسٹ نے، بوٹانسٹ نے درختوں کے اوپر تجربات کیے کہ ان کو برا بھلا کہا تو وہ درخت ولٹ کر گئے. تو آپ خود سوچیں کہ وہ ننھا بچہ جس کو آپ ہر وقت برا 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 کہہ رہے ہیں، تو اس کا جو اندر کا جو ڈائلاگ ہے نا، جو ہمارے اندر کی آواز ہوتی ہے، وہ یہ بن جاتی ہے کہ یہ تو غبی ہے، یہ تو بہت سست ہے، یہ تو ہر وقت لیٹا رہتا ہے، یہ تو کچھ کام چور ہے. وہ اس کے اندر کی آواز بن جاتی ہے. ٹھیک ہے. بالکل اور وہ صحیح. اندر کی آواز پھر اس کو جب وہ کوئی کام کرنے لگتا ہے تو اندر کی آواز اسے کہتی ہے کہ نہیں تم اچیو نہیں کر سکتے، تم یہ نہیں کر سکتے کیونکہ تم تو کام چور ہو، تم تو نکمے ہو. اور کسی دوسرے کے سامنے جب آپ کہتے ہیں، معاشرہ بھولتا نہیں ہے. میں یہ بات والدین سے بارہا کہتی ہوں کہ اپنے بچوں کے بارے میں اچھا بولیں، نہ بولیں، کسی کے سامنے بہت تعریفیں بھی نہ کریں جن کی. اس سے بھی میرا بگڑتا ہے. بڈو جو ہے وہ تو بالکل. بہت ہی اچھا ہے، اور وہ تو پتہ نہیں کیا توپ چلا لے گا. بڑا ہو کر وہ بچہ کچھ نہ کرے تو بھی لوگ تانے دیتے ہیں. تانے دیتے اور ہیں. اگر آپ نے کسی کے سامنے اپنے بچے کو برا کہا تو بھی وہ لائف لانگ جائے گا. بہت ساری بچیوں کے رشتے اس لیے نہیں ہوتے کہ بچپن میں کبھی وہ 4-5 سال کی تھی تو اس نے کچھ غلطی کی تھی، وہ آپ نے سب کے سامنے بار بار بیان کی، تو لوگ ان کو آپ کا حوالہ بنا لیتے ہیں. تو بالکل. برائے مہربانی اپنے بچوں کی عزت کریں. بالکل بہت اچھا پیغام، اور یقیناً یہ ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں، ہو رہی ہے بشرا، افغانستان میں بھی ہو رہا ہے، پاکستان میں ہو رہا ہے، اور ارد گرد ایک جتنے بھی جیسے معاشرے ہیں ہمارے، ایک بالکل جیسی جیسے ہے. معاشرے. بالکل سب میں ہو رہا ہے. اور چاہیے کہ سب کو اپنے اولاد کو زیادہ سے زیادہ بھی اتنا آپ کی بات کے سر پہ نہ چڑھایا جائے، لیکن ان پر پورا توجہ دینا چاہیے اور ان کا خیال رکھنا چاہیے. آخر میں ایک پیغام آپ دے کس طرح کر سکتے ہیں سب کے اس کمپائن کا حصہ بنے، اور یہ کمپائن کتنا ہیلپ فل ہو سکتا ہے سبھی لوگوں کے لیے، جتنے بھی بچوں کے لیے اسپیشلی، جتنا کتنا یہ اچھا اویئرنیس دے سکتا ہے، اور ماں باپ کو کتنا اچھا یہ آگے سمجھا سکتا ہے. مسکا، مجھے لگتا ہے کہ والدین کو چیزیں معلوم ہوتی ہیں، صرف ان کو یاد دہانی کرانی پڑتی ہے. معاشرے کو چیزیں معلوم ہے، اچھی باتیں کون سی ہیں، بری باتیں کون سی ہیں، صرف یاد دہانی کروانی ہے. تو یہ کیمپین آگاہی کی کیمپین ہے، اور سب لوگ جوائن کر سکتے ہیں. میں ورکشاپس بھی کنڈکٹ کرتی ہوں جہاں والدین کو 10-12 اکٹھے ہو جائیں. مجھے موقع ملے تو میں آن لائن بھی بات کر لیتی ہوں. جہاں پر کوئی اساتذہ اکٹھے ہو جائیں کسی انسٹیٹیوٹ میں، یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس جو کہ اگلے آنے والے وقت میں والدین ہوں گے، ان سے بات کرتی ہوں، میڈیا کے لوگوں سے بات کرتی ہوں. اور اس کے علاوہ آن لائن چھوٹا چھوٹا سا، میں بہت لمبی ویڈیوز نہیں بناتی کیونکہ میں اس سے پیسے نہیں کما رہی نا، یہ میرا اپنا ایک ذاتی کاوش ہے.
तो उसमें मैं 1 मिनट की वीडियो है महफूज बचपन, अगर आप देखेंगे MAHFOOZBACHPAN, तो आपको गूगल कर ले, मेरा नाम गूगल कर ले, आपको ये मिल जाएंगी चीज़ें। सोशल मीडिया पर हमें ज्वाइन करें और इसका हिस्सा बने। इस पैगाम को अभी आपने जैसे बात की है, देखिए 100 लोग सुन रहे हैं, 1000 लोग सुन रहे हैं, 2 लोग तो इस पर सुनेंगे ना, अमल करेंगे, बिल्कुल यही ही बात आगे बढ़ती है यकीनन। बहुत शुक्रिया आपका बुशरा मैडम, आप आ गई हमारे प्रोग्राम में। इतना अच्छा फ्रूटफुल इंफॉर्मेशन आपने हमें दिया, मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। तो मैं श्योर हूँ कि मेरे सुनने वाले, इस प्रोग्राम के सुनने वाले सबको बहुत सारा इंफॉर्मेशन मिला है और इंशाल्लाह हम ज़रूर साथ देंगे महफूज बचपन का। थैंक यू। बहुत शुक्रिया मुस्का, मुझे आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। बहुत और मुझे शुक्रिया। इस बात की बहुत खुशी हुई कि आप रीजनल लैंग्वेज में प्रोग्राम कर रही हैं, अपनी मादरी जुबान में बात कर रही हैं। बिल्कुल, सबसे अच्छा पैगाम मादरी जुबान में लोगों को समझ आता है। बिल्कुल ऐसा सबसे ही। अच्छी बात ये होती है जब आप लोकल लैंग्वेज में लोगों से बात करें, लोकल कॉन्टेक्स्ट में उनकी मिसालों के साथ बात करें, तो ही बात लोगों को समझ आती है। बहुत बिल्कुल, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। ډیره مننه کوم، ډیره مننه. ډیره مننه کوو د بشرا اقبال څخه. ډیره زیاته خوندوره او ډیر زیات معلوماتي خبرې وکړل. واقعا ډیر څه ما ورڅخه نن زده کړه. له بده مرغه دا ما کې هم تاسو کې ډیری خلکو کې عادت دی چې ماشوم ته مونږ فقط د ماشوم په حیث ګورو، د یو کوچنی موجود په حیث ګورو او ډیر ورته مینه ورکو خو احترام نه کوو. هر یو موجود، هر یو مخلوق، انسان د عزت وړ دی او په کار دی چې ورته عزت ورکړل شي، درناوی په داسې انداز کې وکول شي چې هغه هم پوه شي چې زه څه یم. باور وکړئ چې هر انسان ځان ته وګوري که تاسو څوک تعریف وکړي یا تاسو ته عزت ورکړي، تاسو ته به څنګه احساسېږي؟ ظاهره خبره ده چې ډېر ښه احساس کېږي. هېڅ امکان نه لري چې یو چا تعریف وکړي یا د یو چا عزت وکړي نو د هغه به ښه احساس نه وي. هر انسان تعریف ته، هر انسان عزت ته اړتیا لري او دې سره د انسان ژوند ښایسته کېږي، ورځ یې ښایسته کېږي. او د ماشومانو په تړاو که بیا موږ خبره وکړو، د ماشومانو پوره حق جوړېږي چې موږ هغې ته درناوی وکړو، عزت وکړو، مینه ورته ورکړو او باید د هغې ساتنه په داسې انداز کې وشي چې کله هم څه ستونزه ورته ورپېښېږي باید په هغه باندې حل لاره ولټولی شي، د دې پر ځای چې هغې ته چوپتیا یا هم غصه او بد رویه ورسره اختیار شي. ځکه چې کله تاسو ماشوم باندې په قارېږئ، هغه ماشوم عزت همغلته کمیږي، هغه ماشوم اعتبار او ستاسو باندې د هغه د یقین هغه دایره ډېره زیاته تنګه کېږي او بیا د همدا لامل وي چې تاسو ته دوباره څوک دا خبره نه کوي. قدرمن دوستانو، زه به یو ټلیفون واخلم، ګورو چې څوک پوښتنه لري د دې په اړوند یا که څه شریکول غواړي نو ښایسته به شي چې موږ معلومات واخلو. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. څوک او چېرته نه ورور؟ مازلی پېښور بډویره. په خیر راغلی. وختي بل چا باندې نوم ایښی و مازلي، مخلص ورو زنګ وهلی و، ما ورته ویلو چې مازلي یې. زه وایم که نه چې ته داسې هر وخت غلطېږم، مازلي او بډویره یا نه په کار نه دی خو لکه انداز ستاسو او د هغوی یو رقم و. مازلي ورور څه به وایي د ماشومانو د ساتنې په تړاو؟ پروګرام ډېر قیمتي دی بجې، تاسو په قیمتي خبرو کې په لومړنۍ ګنټه کې که نه مننه کوم. بل د بشرا بیبي خبرې ما هم اورېدې او بلکې زه د دې پروګرامونه هم اورم ښه، او دوی ډېر ښکلې خبرې کوي، ډېر ښکلې معلوماتونه وړاندې کوي. لکه دا موضوع د ماشومانو لحاظ سره ده که نه، بالکل د ماشومانو د ساتنې حفاظت، چې د دې حفاظت وشي که نه. بجې لکه یو غلطي مونږ کوو، دې ته به مونږ لکه پاملرنه کوو که نه. صحیح. لکه بعضې ټایم کې مونږ ورته د ډېر نصیحتونو سره ماشوم خراب شي او حد نه زیات نصیحت سره هم تنګېږي ورسره ماشوم. تنګېږي ورسره. لکه ټیک ده ته نصیحت وکړه که نه، خو هغه ته بیت ته وګوره، داسې یو ټایم وله وټاکه که نه. ځینې ټایم مونږ ورته کنځل هم، مونږ ورته چې کوم نصیحت هم کوو ورسره 2 کنځلې هم ورته کوو، او دا زموږ بد عادت دی. بالکل دا زموږ ډېر بد عادت دی. او بل داسې یو ټایم راځي چې هغه ماشوم ته دا نصیحت کوي، په یو ټایم یې ونه مني، په بل ټایم بیا ومني. وخت وي د هر څه، موډ وي د هر څه، هر څه موډ ته به هم ګوري، وخت ته به هم ګوري. او بل خیر دی که داسې معمولي غلطي وکړي که نه نو په هغې ته ډېر زورې نه، هغه د ژوند نه نفرت پیدا نظر انداز کول هم پکار دی کله کله. بل څنګه چې موږ د ماشوم د عادت خیال ساتو نو د ماشوم ګوره ته د خوراک هم پرې خیال ساته.
ماشوم له آرام ورکوه، ماشوم د آرام خیال ساتل واله، بس تا ماشوم کامیابي. موږ صرف سبق له زور ورکړی دی. بالکل همداسې ده. ډېره مننه کوم مازلي ورور، ډېره مننه، ژوندی اوسئ. سلام کوم تاسو ټیم ته او مازلي او بډه ډېر یا ساتئ. السلام. مننه، ډېره مننه کوو د مازلي ورور څخه. ډېر ښه پیغام یې وړاندې کوو. ضروري نه ده چې همیشه په ماشومانو باندې مونږ هیبت تاري کړي وو او ورباندې غصې او قهر شو. یو بل ټلیفون هم واخلو ځکه چې زموږ پروګرام تقریبا پای ته رسیږي. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. خورکې په خیر راغلی. مهرباني باجي سلمى افغاني. په خیر راغله سلما جانه، څه حالات دی؟ کورنۍ ټول ښه دي؟ الحمدلله خیر. تاسو خپل څنګه؟ تاسو کور کې خیر ده؟ شکر. زه ډیره خوشحاله شوم چې تا ټلیفون وکړو. لږ به د افغانانو د وضعیت باره کې به خبرې وکړې. ته څه ګورې په خپل سیمه کې د ماشومانو وضعیت؟ څومره مور او پلار پام کوي ماشومانو ته؟ د ماشومانو پام او پاملرنه څونه ضروري ده؟ جی بالکل. پروګرام ما بالکل لکه اوس نیمه ګنټه ورځو چې زه کور ته څو راسم د سکول نه 3 بجې کنه بیا موږ نو نه بیا په خیر راغلی. جی بالکل. ما دا نیمه ګنټه دی خو پروګرام اوریدو. نو څه به وای؟ زه به دې موضوع به هم تاسو سره خبرې وکړم کنه، خو ټایم اوس هم کم ده. تاسو ما یو خبره بله کوله کنه. ښه صحیح ده، کولی شي. خبره ما دا کوله چې دا تاسو کومه ریډیو کې دا اوس پروګرام کوئ څنګه کې کنه دې کې د شپې او 2 شپې پروګرام کې کنه پته نه چې هغه شپه ما نوټ کړم نه د خو ماسته کلی ولګو او څو صحافیان راځي د افغانانو پسې ډېر زیات بد راځي خبرې کوي کنه او مینوالې هم راځي ډېر بد وایي هم په اړه څوک افغانانو دا پروګرام زموږ فیملي کې ټول اورېدو کنه. ما ټرای هم ډېر وکړم. ما وویل که زه دې ته جواب ورکړم ما پسې به کال هم کټ کړي. ما ته 2 ملګرو هم ویل ته دې پسې کال وکړه. زموږ ډېر زیات زړه خفه کېږي په دې ریډیو. موږ ماشومتوب نه زموږ ریډیو سره تعلق ساتو. زه تاسو یم چې زه د 9 کالو ما سکول نه ویل ښه ما ریډیو اورېده. نو بیا هغې نه پس ما دا ریډیو شروع کړه. دې کې نه نو سلما جانه ته کار کوه کنه. تا خو پوره حق دی. ته خو اورېدونکې په حیثیت ستا پوره حق جوړېږي چې ته خپل هغه وړاندیز وکړه او دا خبره هم ورته وکړه چې تاسو یو پلو دا پروګرام کوئ چې د ورورولۍ غږ وړاندې کوئ، نو بل پلو تاسو نیوکې کوئ. دا خو نفرت خوروي. جی بالکل. دا نه یم صحیح ده. د حق جوړېږي. دوی خپل ملک ده خو لږ په عزت د خبره کوي ځکه چې دې سره زما خپل مانه کشر ورور دا هم ته خپل موبایل راکوي. ته کال وکړه کنه هغوی داسې لکه مطلب د ریډیو ته کال کله نه دی کړی. ما د هغوی نه موبایل راواغوستو نو چې کال میلاو نه شو ځکه چې ما ډېر کو اخره کې ولګو چې دوی هم چې دې نه بیا مخکې څه ویلي. صحیح ده. ورځ ما نور ته چې زه افغانانو پسې نور څه خبرې کې خیر موږ په خپل یو داسې خبره وکړله مینوال راغله وایي اکثر چې موږ پاکستاني چېرته څه کار د روزګار کوي څه نوکري کوي کنې په 25,000 روپیو ته میلاویږي او افغانۍ راشي دوی چې زه سره په 15,000 کوم وایي دا د هغوی سید الله تعالی پکې د هغه رزق لیکلی کنه. موږ خپل صرف دا کوم پروګرام دی؟ نوم درته یاد دی یا کوم کس کړی و هغه نوم که درته یاد وي؟ ما تاسو ویل کنه صرف یو ورځ ما اورېدلې صرف په وخت کنه. صحیح ده. دلته ما هم ستا واورېدو دا لایف هم دی د مهال زموږ پروډیوسر هم واورېدو او زموږ ټیم به هم واوري. موږ په دې باندې به بحث کوو. ډېر ښه موضوع ته د اشاره کړې. ایته خبره چې هر چا ملک دی خبرې کولی شي خو د هر چا عزت به اول لومړني توګه باندې به ساتي ځکه د کلونو راهیسې دا 2 هیوادونه یو بل سره ملګرتیا لري او داسې سپکاوی پکار نه دی چې وشي چاته هم. ډېره مننه کوم. یو دا ریډیو یو بل ریډیو زه نوم معلوم ځکه نه یارېږم د چا د دلبر ریډیو کې هم ډېر زیات پرون داسې خبرې کېدي که نه دې وجې مونږ د ریډیو نه زړه ټول چې مونږ نه اورو مونږ وایو صحیح ده د ډېره هغه کوکم چې مونږ له زیاره کړی صحیح ده خپله ګټو خپله خورو که نه پیسې خو دومره نه دغه کړي خو داسې لکه ډېر بېعزتي روانه ده د افغانانو. خو دا خبرونه اورو چې کیمپونه پسې داسې خبرې کوي چې کیمپونه وباسي هم زړه خفه شي. صحیح ده. ریډیو واورو ریډیو کې داسې خبرې چې بس خلکو ستاسو خبره د ماشوم هغه د ژوند د خلکو زړه تور شي. موضوع هم د ماشومان د سایت ته د شی راغله ځکه چې موږ کور کې ټول ماشومان دا پروګرام اوري خطر نه اوري مشران اوري. صحیح ده. نو نور دې خبر ته پام مه کوه. انشاءالله په دې باندې به خبرې کوئ دا مسله به هم حل شي او تاسې خپل لاړخه همیشه مثبت اوسئ او نفرتونو څخه ډډه وکړئ. سلما جانه خوشحاله شوم چې پروګرام کې د اړیکه ونیوه. ډېره مننه. الله حافظ.
ډیره مننه کوو د سلما څخه. سلما په عمر کې ډیره وړه ده او د خپل یوه ګیله څرګنده کړې. په دې باندې به موږ بحث هم وکړو. خو نن پروګرام هم دې سره پای ته رسیږي. د ماشومانو تل پاملرنه کوئ، تل خیال ساتئ، د ماشومانو حیثیت ته ګورئ، مینه تر څنګ باید احترام هم وشي د ماشومانو، او مور او پلار ته پکار دی چې تر ټولو ډیره زیاته توجه خپل ماشومانو ژوند ته او ساتنې لپاره ورکړي. ښه وخت، الله مو مل، بیا هم خپل ژوند ته خیال کوئ.